پر افغان سوله د امریکا او پاکستان د معاملې تازه جزئیات روښانه شول. سلامونه دوستانو، په دې هیله یم چې روغ او جوړ باستئ. واشنگټن ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي د سفر له پای ته رسیدو سره سم پر افغان سوله د پاکستان او امریکا د معاملې تازه جزئیات څرګند شول. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وایي د تاوتریخوالي کمولو ته د طالبانو تر راضي کولو وروسته باید امریکا اوس پاکستان د ترهګرو د مالی سرچینو او غیر قانوني پیسو لیږلو مخنیوي نړیوال ادارې له خړ لیست څخه په ایستلو کې مرسته وکړي او پر دې هیواد لګېدلي مالی محدودیتونه دې لرې شي. دغه راز امریکا به له پاکستان سره ځنډول شوی کلنۍ 8 میلیونه ډالر مالی مرسته بیرته پیلوي. پوځیان به په امریکا کې روزل کېږي. له ترهګرۍ سره مبارزه کې د ځپل کېدو له امله به پاکستان ته مالی امتیازات ورکول کېږي او د کشمیر په مسله کې به د هند د نفوذ مخنیوی کوي. د پاکستان ډان ورځپاڼې د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي له قوله ویلي له امریکایي چارواکو سره لیدنې ګټورې وي او د پاکستان د یو لړ غوښتنو لیست امریکا ته سپارلی دی. د نوموړي په وینا په دغه غوښتنو کې د FATF یا د ترهګرۍ د مالی سرچینو او غیر قانوني پیسو لیږلو مخنیوي نړیوال ادارې له خړ لیست څخه د پاکستان په ایستلو کې به امریکا خپل رول ترسره کوي. FATF د تیر کال اکتوبر میاشت کې په پاریس کې په خپله غونډه کې پریکړه کړې وه. FATF له پاکستان څخه په کلکه غوښتنه کوي چې د 2020 کال فبروري میاشتې پورې به ځان د دوی له غوښتنو سره عیاروي او که تر راتلونکو غونډې وړاندې پام وړ او د دوامدار پرمختګ ونه شي نو ښایي تور لیست ته شامل شي. دې ادارې پاکستان ته ویلي د ترهګرو د مالی سرچینو تړلو او د غیر قانوني پیسو لیږدولو مخنیوي لپاره اوسني اقدامات کافي نه دي او ان داسې تورونه هم شته چې پاکستان مخامخ او په پراخه کچه ترهګرو ته مالی امکانات برابروي.